बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। सेंटर पॉइंट सरा मोहम्मद फहीम। तजुमे परस वफाकी हुकूमत खपल सलोरम बजट मखेता रौड़ो तकरीबन नह सवा अरब रुपो दागुई तरक्याती प्रोग्रामो अदा वफाकी हुकूमत नुब्यादा पूरा मल्क के खपल पैसे खर्च कई, मुख्तलिफ सूबों के हम खर्च कई और इस्लामाबाद दागुई वफाकी टेरेटरी दानो आगज़ के हम मगुईदा पैसे खर्च कई हो। दगा पैसों के हर सूबे ता यो खास हिस्सा मिलाएगी और ज्यादातरा हम दगा डिमांड हुई चिता सो दगे सूबो ता दागुई आबाद है या दागुई हिस्से मुताबिक हिस्सा वर्क है दागे न ज्यादा फंड अगुला मोर कव है नूर सूबे गिले कई। सिंध हुकूमत हम दा गिला उकड़ा शिमुंग ता कमे तरक्याती मनसूबे वफाकी हुकूमत राकड़ी दी लकाल 2021-22 दग तरक्याती प्रोग्राम की आगे की मुंगसरा ज्याते शवे दे और जमुंग चकम हको दागे न हम कम मनसूबे मुंगता मिलोश हुए और खैबर पख्तूनख्वा चकम दग सूबा व आगेता ज्याते पैसे मिलोशवे दी दा यो गिला मखिता रागल दा खैबर पख्तूनख्वा आखिर कम जैसे मनसूबी दी चाहे मुंगता मिलोश हुए ओ सिंध पागे बांधे खप दे आया सिंध खपगान सही दे ओ कना पदे बहुम खबर कहूँ खुदा बहुम गुरु चिकम मनसूबे मुंग तराकड़े शिवी दी आया दा जमुंगा हको ओम दुमरा पैसे जमुंगा जोड़े दे या जमुंगा देना ज्यादा पैसे जोड़े दे और मुंग तागा मिलाओ नश हुए बोले चिदा गिला हम मुंगा गुरु चे तकरीबन सलोर पंजोस अरब रुपये दगे कबायली सिम दपारा एहदे शिवी दी तकरीबन दो सवा और दो अरब रुपये पूरा खैबर पख्तूनख्वा दपारा दी अगे के दगा सलोर पंजोस अरब रुपये दगा कबायली सिम दपारा दी चगे के सलीरीश अरब रुपये दगे कबायली सिम चकम डिपार्टमेंटल ए डी पी दा आगे दपारा और देश अरब रुपये ब आगे दपारा द ट्राइबल डिकेट स्ट्रेटजी या ए आई पी आगे नपस ब्या शोर शे हुआ दागे दपारा एखोदेशी भी दी दा पैसे आया पूरा दी या मुंग देना हम ज्यात उम्मीद लर तमा लर बोले चे खबर कीगी कि खैबर पख्तूनख्वा के और वफाक के उमदगा यो जमात हकूमत ते नो दिल पकार दी चे खैबर पख्तूनख्वाला ज्यादा पैसे वर की दगा मनसूबे का मुंग गुरु नो दे के ज्यादातरा दमुंगा मनसूबे चमक तराजी नो आगे के एजुकेशन होम दे आगे के जमुंगा द कंस्ट्रक्शन हवाले सरा होम दी सगट मनसूबे होम द सिश्ते दे चाहे कि मुंग गुरु द स्वात एक्सप्रेस वे हो फेज टू द पारा तकरीबन 10 अरब रुपये सिर्फ और सिर्फ द आगे जमक द पारा एखोदेशी भी दी पदगे सालाना तरक्याती प्रोग्राम के कम बचे वफाकी हुकूमत खर्च के आगे सरा सरा मुंगा कद पेखवर इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी आदो या मुंगा द बुनेर यूनिवर्सिटी आदो कम अहम यूनिवर्सिटी दा पदगा पेखवर के चकम वुमेन यूनिवर्सिटी आने दी अगुई दपारा दच्चा दपारा पिंजीश करोड़ा दच्चा दपारा देश करोड़ा पदग ए डी पी के दनना सालाना प्रोग्राम के दनना एहदे शिवी दी चतराल दपारा होम पैसे खुदे शिवी दी द करक दपारा होम पैसे खुदे शिवी दी और सरा मुंगूरू द डी आई खान सरा चकम हक ला पोरे यो पूरा मोटरवे दा दागे दपारा होम पैसे खुदे शिवी दी पनु के दनना चकम जमुंगा यो गठ सड़कुनो यो जाल दे आगा वक के जोड़ शिव द आगे ज्यात कुलावल दपारा कुशादगे दपारा वार्डन कोल दपारा दागे होम तरक्याती प्रोग्राम पदे के शामिल दे द यूनिवर्सिटियानो अपग्रेडेशन सरा सरा मुंगुरु च सड़कुन दपारा पैसे खुदे शिवी दी मोहम्मद डैम होम द दगे खैबर पख्तूनख्वा हिस्सा दा द आगे दपारा दे के पैसे खुदे शिवी दी दमुंगा पकोहिस्तान के चकम डैमों ने डी की लगी आदि दागे दपारा होम पदगे सालाना तरक्याती प्रोग्राम के पैसे खुदे शिवी दी और कमुंगा ओवरऑल यो जायजा वाखलू दगा द कबायली सी में सलोर पंजोस अरब रुपए के यो तरफ तकीक दू नो द आगे नपस होम द खैबर पख्तूनख्वा तकरीबन यो सल और योलस मनसूबे पदगा PSDP पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम कम तचुमुंगा द वफाकी हुकूमत तरक्याती प्रोग्राम वायु अगे के शामिल कड़े शिवी दी और दगा यो सल और यौलस तरक्याती मनसूबो द पारा यो सल अत सलवेख अरबा शपगीश करोड़ा अत सलवेख लका और यो सलवेख जरा रुपये एखोदे शिवी दी और द आग पैसी दी कमी चिदवी इखी दी मतलब चिदागा पैसे बदवी लगई पर आरावान काल के बाद दा पैसे मिलावेगी और दा पैसे बदवी लगई दा बदसी नहीं चे सिर्फ पैसे टोटल प्रोजेक्ट चे कम कॉस्ट थे आगा दे के शामिल दे और बाकी पैसे के खुद शे जैसे बिल्कुल नहीं दी दा पैसे बा लगी दगा पैसे बा मिलावेगी और सिंगा मुंगुरु चे दा पैसे ची दी दा पर दगे काल के मिलावे दल ढेर ज्यादा जरूरी दी बोले दगा काल के दा पैसे नहीं लगी नुब्या आरावान काल बा हुकूमत द पारा ढेर ज्यादा मुश्किल हुई दगा पैसे चिकम सूबे तपारा मुख्तस कड़े शिवी दी पद अगे नहा सवो अरब रुपो के दा मुकम्मल दी या ना दे पैसों पजे मुंग तनोरे पैसे पकार हुए दा मुंग तपोस को मुंगसा द अपोजिशन मुख्तलिफ मशरान बा टेलीफोन दिला मौजूद हुई और टोलो न पहला मुंग खबर को मुश्ताक अहमद खान साहब सरा ताओ सेनेटर ये और सूबाई अमीर हूँ या जमात इस्लामी दा सर
تاسومله ټایم راک ډیره شکریا او دا چکم یو غټه کامیابی غنی صوبایي حکومت چې موږ ته 200 او 2 ارب روپے په دغه 900 اربو کې ملایويږي سګنه سومره غټه کامیابی دا یا دا وغنه چې دا کامیابی نه وا دینه غټه کامیابی وا خو موږ په لګه باندې خوشاله شو بسم الله الرحمن الرحیم ډیره شکریا ډیره مننه زه خو په دې نه پوهیږم چې کوم سړی عقل محفوظي او د هوش کی او الله تعالی ولا دماغ هم ورکړي هغه په دې بجټ کې د خیبر پختونخوا چې کوم مجموعي سره پاکي بس هم خوشاله شي په دې بجټ کې خیبر پختونخوا سره ډېر ظلم شوی دی د خیبر پختونخوا په آئینی مالیاتي حقوقو باندې ډاکا چولې ده تاسو وایئ چې څنګه زه تاسو ته مختصرا یو یو داسې په یو یو جمله کې وایم ګوره چې د ټول نه مخکې سیس چې دی بجټ کې هغه ان ایف سی ده 57.5% دا ثبوت دی 42.5% دا مرکز سره پاتې کیږي یو خو په ان ایف سی کې د ثبوت ایستا د 1300 کال داسې د دریو کال داسې نه ده سیوا شوی حالانکه د چیرمن سینټ دا رولینګ راغلی او سینټ هاوس اف د فیډریشن دی د ثبوت نمائندګي په سینټ کې د ایکول ریپرزنټیشن دا هغه دا رولینګ دی کچري حکومت ان ایف سی اوارډ نه ورکړي نو اتوماتیکلی به په هر بجټ کې د ثبوت ایستا 1% سیوا کیږي یره پکار دا چې پروس کا 57.5 ته سګو سوا سکل 58.5 وا خو هغه په هغه ځای باندې کیپ کړی دا بل دا چې په ان ایف سی کې زمونږه حصہ دا 14% او زمونږه چې کومه مجبوری آبادی سیوا شوی دا د فاټا د مرجر نه پس او د فاټا آبادی کم شو کړی شوی دا 48 لاکھ حالانکه آبادی په سنسس باندې سند حکومت خپل اختلافي نوټ ولیکو او دا ټول خلق په دې گواډه چې خیبر پختونخوا کې د فاټا آبادی 48 لاک نه کم از کم 1 کروڑ ده زموږ وزیر اعلی ته دا توفیق ونه شو چې هغه خپل اختلافي نوټ په سنسس باندې ولیکي نو یو خدا ان ایف سی کې زیاته شوی چې ان ایف سی خیبر پختونخوا ته سیوا کړی شنه یو دوه مدار چې واده شو و نیو مجلسک سره چې زموږ یې صدا او موږ باندې به دا غي بوج راځي او موږ یو ورونه یو خلک یو اغه ان ایف سی اغه اوسترال فاټا سره 100 ارب روپے ډیولپمنټل او تقریبا 30 ارب روپے د ان ایف سی 130 په 130 کې صرف 54 ارب روپے اغه ته ورکړی شوی 54 ارب روپے نو دا خو ډیر ظلم دی دا خو ته زیاتې کې اوسترال فاټا سره دریم سیس چې اغه ستاد چې ستا 130 ارب روپے وفاق ته په ذمہ دی د نت هایډل پروفیټ 130 ارب روپے کچره مونږ ته د بجلی د خپل پیسې ملاوشي چې په مونږ باندې چا احسان نه دی د اسلام آباد اسلام را باندې دا زموږ دستوري حق دی دستور را کړی نو مونږ ته د قرضم ضرورت نشته او خیبر پختونخوا کې یو کور د اوبو نه د بجلی نه د ګیس نه یو بچی د تعلیم نه د صحت نه محرومه پاتې نشي 2530 ارب روپو کې به دې مال سور راکړي هغه په بجټ کې نشته 100 ارب روپے اگر آئی پی پیز تا جاری کرلے اور آئی پی پیز دا 100 ارب روپے پا مقابلہ کی مات 2530 ارب کے راکے صرف 30 ارب روپے نگیو خدا رہا چیزم گا این ایچ پی محفوظ دینا دا دریم دریم خبر مشتاق صاحب تاسو ته کومه لګیا چې موږ د پاره پیسې خو دې شوی نه دي موږ د پاره خو تیر دوه کالو کې هم په دغه نت هډل پروفټ کې پیسې خو دې شوی وي اغه هم نه دی راکړې زه تا کومه چې اچ کوم اخو دې شوی اغه خو دا خبره ته کوئی هیڅ هم نه دي او څه خو هیڅ نه دي اوره خو نه دي بالکل ها بل دا دریم خبر سلورم خبر بیا زموږ تاسو دا وګوره چې زموږه ایم ایل 1 دی د جمرود نه د پیښور نه بس راټکی تر کراچۍ پورې بزي اسی مطلب دار ریل گاډي او هوایی جاز دا خو خیبر پختونخوا ته نه راځي تاسو اندازه ولګوي مونږ خیبر پختونخوا د پاکستاني شيو خو د پیښور ایرپورټ نه جازونه سور دي او د پیښور ریلوی سټیشن نه ریل گاډي سور دي اغه ایم ایل 1 چې د 1100 ارب روپو منصوبه ده هغه صرف 4 ارب روپې کړي نو 185 سال کې به په دې رفتار سره دا منصوبه مکمل کړي 185 سال کې او تاسو ته پدر د خیبر پختونخوا خلک په پنجاب کې په کراچۍ کې مزدوري کوي او ډېر لوی فلو ده فرام نارت ټو ساوث زمونږ آباده نو زمونږ چې کوم غټ پروجیکټ ته ایم ایل 1 هغه د پاره اوم بالکل صحیح خېری دې سره سره زمونږ پی ایچ ڈی پی دا تاسو ګوره پی ایچ ڈی پی زمونږ 26 ارب روپو کټ لګولې پی ایچ ڈی پی باندې یعنی د پنجاب پی ایچ ڈی پی د 300 نه 500 ته لاړه د سند سیوا شو د بلوچستان سیوا شو زمونږ کم کړله زه حیران دایما چې اخر دا کوم ټوک دی چې ته د خیبر پختونخوا هغه پی ایچ ڈی پی هغه باندې کټ لګې هغه کم کی مشتاق صاحب سند حکومت دا اعتراض کوي چې مونږ ته کم حق ملو شوی دی د خیبر پختونخوا نه هم کم دی نو څنګه آیا مونږ د خیبر پختونخوا نه بیا مونږ د سند نه خپاتې شو
مونږ خو د ټول پاکستان نه لاندې پاتې شو مونږ ټول نه خراب شو تیر تیر اندازه تاسو لګا چې تیر 650 ارب روپے 630 ارب روپے پی ایس جی پی وا پاگی کی زمال 274 ارب روپے وی اوس د 900 ارب روپو پی ایس جی پی دا اوس پدې کی زمال 248 ارب دی 36 ارب کم شوري اصول له زمال 350 ارب ته رسیدل پکار وی پاگا تناسب سره چې زمال په 630 کې 274 وینو زمال په 900 کې خو 350 پکار وی خو زمال په 900 کې 248 شوري دا ډیر لوی ظلم دی پی ایس جی پی حجم سیوا شو او د خیبر پختونخوا د تیر حجم په نسبت سره هم شي کم شو مشتاق صاحب کوم ذکر کوي لګي دا خو صبح خپل شعر دی لکه صبح خپل ای ڈی پی شوکړه دا هغه 274 په ځای باندې 248 خیبر پختونخوا شوکړه او صوبایي حکومت خپل یو کارو خو کوم دا برا نه 100 ارب روپے دی د کی یو کوم زیاتره پیسې دی هغه د خیبر پختونخوا کې هی نت هډل پروفټ د پاره لکه کوم زموږه بجلی منسوبې دی د پاره خوده شوی دی مومن ډیم د پاره خوده شوی دی د کوهستان منسوبې دی د پاره خوده شوی دی د ګولن ګول چترال دا پر خودشی ویدی سګړنه چې کومه دا پیسې خودشی ویدی آیا دا سو پوزټیو ساين دی تاسو ماته وای فاین شیبا چې د چټری چې کومه موټر وېدا او اکونومک زون دی دا غیره پر سورې کې دی شوی چې کوم دا سوات ایکسپریس وی فیس 2 دی هغه 10 ارب روپے دی جی دا سوات ایکسپریس وی فیس 2 خو جدا دی خاجی او د چټری دا بیل دی د چټری اکونومک زون او د دیر موټر وی دا دیر موټر وی خاجی دیر موټر بیل شه دی بالکل دیر موټر وی چې کومه زمونږ مشتاق صاحب ماته دا دواړه منسوبې په پی ایس ڈی پی کې ښکارا نه شوې کی دي شي دما غلطي وي دریم دا چې ستا چشمه رائټ لیفټ کینال شي کوم دی چې هغه په نتیجه کې بس تا خبر پختونخوا پوز بس فوټ باسکټ جوړیږي هغه د پاره شوري ما ته ښکارا نه شو د جنوبی ازلاو د پاره ستا چې کوم موټر وېدا دا هغه د پاره اخو دلته هم دغه ما ته ښکارا نه شو په پرایویټ وینچر باندې ته جوړه په پرایویټ وینچر باندې ته جوړه په پرایویټ وینچر باندې د پاکستان منصبې په باقی د حکومت په او د قوم په خزانه باندې جوړیږي او زما د پرایویټ وینچر باندې جوړیږي چې خلک په مطلب زبر سړی ته 13 جوړ کو بیا د خلکو نه ټیکس اله او په غیمه نه ځل خپل هغه مطلب دار چې کوم انکم دی هغه واپس ریټرن کا دا خو ظلم دی نو دا څه شو ورته زمونږ چې کوم فیډرل ایکسایز ډیوټي دا یا کیس رائل کیرا هغه مطلب دار د پټرولیم هغه نه دا ملاو شوی زمما په خیال په دې ټوله بجټ کې خیبر پختونخوا مکمل تور نه رسنده شوی دی زمونږ صوبایي حکومت خپل کیس پیش کړی نه دی او وفاق خیبر پختونخوا ته حیثیت نور کې اهمیت ورته نور کې دا کې صورتحال تاسو توازه خره چې لائن اورډر صورتحال پاس تو الفاټا کې شوی او ترقیاتی منصبې زمونږ په خیبر پختونخوا مشتاق صاحب فاټا او پاټا د پارا کم چغوی د ټیکس یو چھوٹ اعلان کړی دی سګنه آیا داس گزارا کوي نو ټیکس چوف خدا دا ایک اگریمنٹ شو چې کوم 25th امندمنٹ کې د 25 آی وی ترمیم هغه کې کوم پیکیج او پای کې دا چې 2024-25 پورې به دي ټیکس نه لګي بالکل اس قسمه ټیکس بنایي نو دا خو څه احسان دا خو د مسلم لیگ حکومت دا او مسلم لیگ حکومت هم او ورسره پورا پولیټیکل سپیکټرم هغه ټول چې په 25 آی وی ترمیم کې ووټ ورکړی دی هغه ټول پاتو کلکټیولی دا وعده کړی و د دې کریډیټ دی حکومت ته نه دی لکه تاسو واجه دا زړه خبره وا بهرال مشتاق صاحب بل خبره ډېر ضروری هم دا پدې کې چې کوم دا وړې منسوبې دي هغه دې کې بالکل نګلیکټ شوې دي غټه منسوبو مونږ ته پوس کو چې غټه منسوبې څنګه لاړې زیاتره د یونیورسيټانو کلو شوې دي چې هغه مونږ نشو سمبالولې دا هغه د پاره کروڑونو روپے اوس د وخت کې وفاق ورکې لګیا دا زمونږه د یونیورسيټانو مالی بوران سره هم ښکار دي چې کوم دا 25 کروڑ روپے د بونې یونیورسيټي د پاره بیا 25 کروڑ روپے چترال د پاره دا غزه متوسنه دي دا پیسې به هم څه لګ ډیر اکسیجن کار او کې یونیورسيټانو کې مې جدا څه خبره ده چې تاسو ته ان څه خبره وکما زه خپل د ساينس اند ټیکنالوژي سټینډینګ کمیټې ته چیرمن یم اوس کو نیم هغه کې ګوره 104 ارب روپے د دینه غوښته وي وفاق نه تر اوس کال ایچ ای سی ټول خیبر پختون د ټول پاکستان د یونیورسيټو د پاره او دی ورته وې چې دا تاسو ریوایز کې هغه چې ریوایز کا هغه بجټ نه 89 بلین روپیس تر اوسه د 89 بلین روپیس په مقابله کې تاسو ته پته راځي ټول پاکستان یونیورسيټو د ایشور ورکړ اونلی 59 بلین روپیس نه ورته وې چې زه هغه ورته وې چې زه به دا خرچ سم چرم لکه د بجلی بل نه د کیس بل نه تنخواه نه دا په سر کاروبار نه چې کنه ته ما سره سودا بازی کې نو تیر دل اوم یونیورسيټي تقریبا 30 ارب روپو ډیفیشنسی ښکارې 25 کروڑ روپے دی یونیورسٹی دے پارس شہرے دا خو بالکل ظلم دے دا خو زیادتی دے آغا حکومت چاہی با دا خبر کولا دا اس پہ پتہ رہے دا پاکستان دا چکم بجٹ راگ لے رہے دا دی ڈیولپمنٹل پرسنٹیج شو رہے 11% اور دی نان ڈیولپمنٹل پرسنٹیج شو رہے 89%
89% budget non-developmental. Of the only 11% budget, the 3,060 Arab rupees, the pseudo corrupt kilashi. Only 900 Arab rupees, the Thai Siri. Of the Bakat, of the Zita stable technical cover of compliance. That's very important. सही आवाज राजी जी जी बिल्कुल बिल्कुल मुश्ताक साहब पूरा पैसे लगी हम ना दा परिवासी की दा कमी की ये ता साल से कम दी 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 देर जल चकम दे द एफबीआर टैक्स हदा से है 4.9 trillion बिल्कुल 49,000 ठीक है जी 4,900 अरब दी हासिल का दाजल दी चे हासिल बशी 4,600 अरब 300 अरब रुपए शॉर्टफॉल आ गए कना दाजल दी एखरे 5,800 अरब 5,000 के शॉर्टफॉल राशि दा शॉर्टफॉल बदी कम जाने पूरा कई दा पीएसडीपी वाले कट ले गई न दा पीएसडीपी दा पूरा दा की दी एफबीआर टैक्स हदा हासिल ने क्यों नीचे हासिल हो रहे दा पसकल 4,900 अरब रुपए हासिल निकले लगता हुआ है दा फिगर ही रियलिस्टिक न दे च कम दुजान ला एखे दे 5,800 अरब रुपए और शुक्रिया तुमने टाइम रखा और डेरे मुहिम खबर है मुश्ताक साहब उकड़े और दे वक्त के मुंग सरदा खबर पोतन ख्वा पखवाने वजीर आला और दे वक्त के सेनेटर होम दे मुस्लिम लीग नून मशर पीर साहब इरशाद साहब टेलीफोन दलारे मौजूद दे सर शुक्रिया तासो मुंगला टाइम रखा पीर साहब तासो हुकूमत तासो दा वादा करे वा आगा वक्त के चिकला इंजमाम के द छे दगा कबायली सी में तबा 100 अरब रुपए सालाना मिलावेगी नंतासो गवर्नमेंट के नए खुश गणे छे दे वक्त के कम दसे मुश्किलात थी छे खैबर पख्तूनख्वा ता दगा 100 अरब रुपए सालाना न मिलावेगी कबायली सी में दपारा जी दा बिल्कुल पहला खुशता शुक्रिया दा कौन जी दे सबसे चैनल मने माता वक्त कॉलो अगर دیمه خبر ادا د دې چې دا چې کوم د خاطه کوم شهید او پدې کې یعنی دا یو ډېر غټ اقدام دی لیکن یو سره سره د دې علاقو د ترقی او څو ډېر ضروری دا چې خصوصي توجه ورکړ شي لیکن افسوس دا دي چې موجوده حکومت چې کوم دی هغه بالکل دا فاټه چې کوم موږ سره ملاوي شي دي د دې علاقو هغه دا هړو داسې غنی چې دا زموږ د سعودي یا د پاکستان څل نه ده نو دا اوس کوم دا 100 ارب دی دا 100 ارب خو په هغې وخت کې مقرر شوي چې کله ستاسو روپۍ ډېره مستحکم وه او دا انفلیشن چې کوم دی نو هغه ریټ چې و نو ډېر کمزور ہے او ډېر کم و لیکن نن چې ستاسو په ملک کې افراد زر دی او ستاسو روپۍ چې ده هغه دومره کمزور ده چې هغه د 200 گنا فیصد چې کوم ده جي هغه کمزورې شوې ده نو داسې حالات کې دا 100 ارب چې تاسو وایي دي نو دا 100 ارب خو یعنی د دې دور په حساب څومره چې هغه چلي د سره هغه کمپیر کوئ نو اوس خو په کار دا وه چې 3 ارب روپۍ چې کوم تاسو دې علاقو د ډیولپمنټ لپاره ایښې وې د دې علاقې خصوصي مخصوص حالات دي او دغه شان ته ورسره د افغانستان سیمه دا مسلمان پڑوس کې د هندستان چې کوم غیر اثر رسوخ ته لري غیر اثرات چې کوم دی هغه زمون په دې علاقو باندې دی غیر اثرات لري نو دا څه وخت کې خو دا یو داسې بنیادی د پاکستان د ترقۍ سره سره د پاکستان د استحکام لپاره هم دا ضروری ده چې مونږ د قبایلي علاقې چې کوم پاکستان کې مرکز شي دي دوه تخصصي ته د دې سټیټس کوم دی د کیپیکې یا د پاکستان د نورو سیمو سره د دې سټیټس کوم دی هغه مونږ برابر کړو لیکن افسوس دادی چې په دې موجوده حکومت کې مونږ ګورو نو هغه دې له بالکل توجه نه ده ورکړي او دا نو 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 پیر صاحب تاسو څنګه دا آیا حکومت بے وسه شانت دے مشکل دے ورتا سندھ کے پیپلز پارٹی انکار کئی یا پنجاب او بلوچستان هم انکار کئی زکا دا 100 ارب روپے حکومت نشی ورکولے نو حکومت خود کے نور او فیڈن کے لگا 40% دا ڈیولپمنٹ کی کوم فرق چھے دے تو دا کہ فنڈ نہ ہوتا تو اسد نو پالے کہ چل 100 بلین سے کم دی ملین لگا دیکھو تاسو خو دینا ہم دا کہ بجٹ میں تاسو دے کم لگا سمرہ دا انفلیشن دے ریفرنس کرا دے
پھر سے اورال قبائلی سیما کموں گا گور واکو ٹکتا التا اغوی تب برا حق نہ ملائی ویگی دا خو ہر یو قسم نی تاسو دیر زیاد سینئر پولیٹیشن یا تاسو پتہ پارلیمان کے دیر زل وقت تیر کڑے دے دا گا صوبائی اسمبلی سینٹ تاسو وقت تیر کا سگنے چے آیا دا کم بجٹ تے نہ سو اربو کے دو سوا او دو ارب روپے خیبر پختونخوا دا پارا دی خیبر پختونخوا تا خپل حق ملاو شوے دے مطمئن ہے لیکن دا خو دستکم زمون فائنانس اغا اغا اکار چکم دے اغا صحیح مہنو کی اغا پکان دے چھے اغا اکار چکم پاہی کہ زمون حق چکم دے اغا خو دیر زیاد کے اور پدیر مجد کی خیبر پختنخوا چکم دے اغا دیر زیادے دے سر شکم دے اغا کک چکم دے اغا پامان چھے دی نو مونگا خو پدیشی مانے شاللہ سنیٹ سے بازا آغا دی چاہتا پختنخوا سر انتہائی زیادی دا پھر صرف تاسو آواز کٹکی کی لگیا دے او غالباً سرا سگنل مسئلہ ہم دا کوشش کو چھے مون تاسو دوبارہ رابطہ ہو کو دگا سیگمنٹ زمگا مخ کے با ہم روانی دمی طرف تا ہم مونگا زو خو پھر صرف سرا برابطہ کو چھے دا پھر صرف والے چھے داری خبر دا وزیر اللہ سنگا مونگا ذکر ہو کو چھے سینیٹر ہم دے آگوی تا پتا را آگوی مختلف دورونا کتلی دی پا دگا خیبر پختونخوا کے آگوی پخپلا حکومت ہم کڑے دے اپوزیشن کے ہم آگوی وقت تیر کڑے دے چھے آخر روان سے دی دا پارٹی مشر ہم دے سے پارٹی چھے آگا وفاق پلے اول باندے مندلے شوے دا غوی نہ تپوس کو چې اخر دغه خیبر پختونخوا ته چې کوم دا پیسې ملو دي مونږ ته خو به تور یو عام کس 202 ارب ډېر غټ خبر اخکاری خو غوی ته ولې دا 202 ارب غټ فکر نه ښکاری وای نه تپوس کو خو یو وړه شانت مینه پس او سب اورام کې یو ځل بیا هر کله وایو او ظاهري خبره ده ټول کال هم په دغه یو بجټ باندې رواني چې اخر دې بجټ کې څومره پیسې زموږ لپاره کې خو دې شوي او موږ ته څومره پیسې ملاو شوي وفاق ته زموږ سترګې وي او مسلم لیگ نون یو دور تیر شوی وو د کال 1999 پورې چې هغه کې اوه نوینا 99 پورې چې موږ دا پتام وو چې دواړو کې یو حکومت ته نو موږ ته به فائدہ هم زیاته وي او بیا هغه نه پس پاکستان طریق انصاف راغی اے این پی دور ہوم ہو خواہ مخلوط حکومتوں پر صوبہ اور وفاق دوانوں کے خود تک پاکستان تحریک انصاف پر صوبہ کے 2/3 میجورٹی دا اور وفاق کے ہم داوی حکومت تین یوتما دا چے وفاق نبا مونگ تا آغا فنڈز ملاوی گی آغا حق ملاوی گی کم چے مخ کے نو ملا شوے مونگ سرا سمسلہ وا زکا مونگا پیر سے سر اگدہ خبروں نکلا یو ازل بیا پیر صاحب ارشاہ سے موجود دے پیر صاحب تکلیف دوبارہ درکو ادھر آتا ہوا ہے چھے صوبہ کے وفاق کے یو حکومت تے یو جماعت تے اخرانے کال دے اولے چھے بل کال با بیا الیکشن کال وی آغا بجٹ با پورا کال لگے دے نشی پابندی ہو لگی سگنے چھے دا یو بجٹ رننگ حکومت دا پارا ہم سمرہ ضروری ہو اور اولس دا پارا ہم سمرہ ضروری ہو جی بے شک بھی دا حکومت دا درہن بجٹ دے اور یقیناً بل کال چکم دے دا خود الیکشن کال دے اور دا چھے دوی کم 40% دغه ډیولپمنٹ حوالے سره نو دا هم د دغه تیارې سرکاري چې دی د الیکشن لپاره خپل تیاری کوي لیکن بل غالي ته ضروري خبره خدا دا چې دا چې کوم هغه صوبی چې کوم دی لکه اوس دا خیبر پختونخوا واخلي نو د خیبر پختونخوا د دې بلد په معیشت کې ډېر لوی کردار دی جی بالکل تاسو ګورئ چې زمونږ په صدرن ایریا کے دا بے شمارا دا گیس دا خائر چکم دی اگر اسی تھی اگر دی ملکی میں عشت مانے دی اگر اگر غٹ رول دے پکے بیاز مون دی بیجلے پیداوار چکم دے جی اگر کا غازی بروتا دا او کا تربیلہ ڈیم دے او کا نور دا زمون دا علائی خوڑا دا زمون دا ٹریڈ دے دی امپورٹنٹ دے افغانستان سارا ٹریڈ دا پارا دا جو ٹریڈ دے پارا ہاں نو خبر ادانے کہ مونگا کدی دا حساب تا گورو نو دې صوبی خوځي د دې ملک په بج په اقتصادياتو کې ډېر غټ لاس دی لیکن بل راډه چې موږ ګورو نسبتا څنګه تاسو د افغانستان ته کورو کو نو د ټریډ حوالے سره خو د خیبر پختونخوا حب دی د سنټرل ایشیا سره او د ټولې دنیا ملکونو د افغانستان او مکه سنټرل ایشیا سره د کاروبار دی پاره نو دې صوبی ته خو تاسو نن د پاکستان تر کې خاطر د دې ملک دا کوم بیروزګاری او د دې ملک چې کوم
مہنگائی دا بدی ملکی چکم د خلکو جن چکم دے آگا بالکل تیرول گران شل دا حالاتو تبدیلے دے پارا خوش تاسو سکا دا ٹول نا زیاد چکم دا ٹرین آگا فسیلیٹیز دی آگا خیبر پختونخوا کی دی لیکن ونگا کورو چی دی حکومت خو بالکل خیبر پختونخوا چکم دے آگا یو رسمی ونے بجٹ چکم دے پارا کی بجٹ کی حصہ اور کری دا نو دې مکمل دادا صبح چې کوم دا نظر انداز شه دا دا زما په خیال نه صرف دې لپاره چې خیبر پختونخوا سره زیات دی بلکې زه خدا وایم چې د پاکستان مستقبل چې کوم صوبې سره مربستل دی د دې پر راه نقصان چې کوم دی هغه پورا پاکستان پیر صاحب تاسو خپل هم وزیر اعلی پاتې شوی چیف ایگزیکټیو تاسو پاتې شوی په وفاق کې د خپل جماعت حکومت التا موجودګي دا فائدہ وی که نقصان ني نه دا خو اکثر زمونږ جګړې به وي مرکز سره او چې کله خپل حکومت دي نو بیا خو مونږ ته دغه اسانی وي چې مونږ ته د این ایف سی ایوارډ چې کوم دی هغه مونږ ته وشي زمونږ چې کوم حق دی هغه مونږ ته میلاو شي زمونږ په ګیس کې چې کوم حقوق دي په بجلی کې چې زمونږ کوم حقوق دي دا حقوق بیا مونږ ته میلاو شي او هغې سره خو زمونږ د صوبې یو دم حالات چې کوم دي هغه بدل شي لیکن زه خو حیران یم چې په دې دور کې خیبر پختونخوا صوبہ چې کوم لای دا چې کوم انداز سره دا ویل کیږي او د خیبر پختونخوا خلکو په دې باندې ډېر زیات احسان دی چې د ټول دین زلي و دې ته موقع ورکړل لیکن دا احسان په دې چې کوم دا هغه دې دې معاشي قتل په صورت کې حکومت کوي دا چې کوم دا ډېر انصاف خبره ده ډېر زیات خبره ده دې چې موږ سمه مزمت کو نو کم دی پی سی اپ کو موږ دغه پبلک سیکٹر ډیولپمنٹ پروگرام ته ګورو کم چې موږ خبر اوکړه چې 111 ترقیاتی منصوبې دي د خیبر پختونخوا د پاره 148 ارب روپے دي د قبایلی سیمه نه بغیر چې پیسې دي قبایل کې هم دې کې به فند لګي نو دې زیاتره منصوبو کې چې کم ما او قتل هغه کې یو ډیویژن هزارا ډیویژن ډیر زیات نظر انداز شوه دي سنټرل ډیسټریټ کې هم سن سشتا پشاور کې سن سشتا په مردان کې سن سشتا ملکند کې هم شتا جنوبی اضلاع د پاره هم سره سره گزارا کوي په ډی خان یا بنو کې لګ ډیر پروجیکټس تا زیاتره هغه هم نظر انداز شوی دي سګنې چې دغه جنوبی اضلاع او دغه هزارا ډیویژن ولې د سر نظر انداز شوی دي یعنی افسوسناک خبره دادا چې هزارا چې دا دا خو دا سی پیک چې کوم دی کوم دی پاکستان د اقتصادي دی ریر هډی دا او هغه د پاره هزارا ډیویژن چې کوم دی نو هغه هغه خپل یعنی هزارا ډیویژن هغه خپل یو اهمیت دی لیکن موږ ډیر افسوس سره دا خبره کوو چې تاسو ګوري دا سی پیک چې کوم پروګرام چې کوم په هزارا کې په حویلیاں او په ضروری دا حکومت را روان الیکشن دا پارا سمرہ مهم وی او چې کم تاسو دا بجټ یادوي دا خیبر پختونخوا دا پارا پاکستان تحریک انصاف آیا یو خو بجټ ورک په وفاق کې دننه پیر صاحب نا مونږ ته پوس کولو کوشش کوو خو دا غوی کال ڈراپ شو کافی ٹائم مګنو راکو خو زاري خبره سا سیگنل مسله وا زکه ایسره د خبره او نشوا او مونږه کوشش کوو زاري خبره چې حکومت لخوا هم څوک مخه تراشي او مونږ سره خبر او کی مونږ کوشش کو علی محمد خان صاحب سره رابطہ کولو او مونږ ته وې چنن او وی سره وخت نشته ری او وی مونږ سره خبره نشي کوله مونږ کوشش کو رابطہ موکړه شاندانه بی بی سره او وی هم انکار وک او وی هم په دغه ایشو باندې خبره نشو کوله ای وی سبا مونږ خبر او کو نن مونږ سره ټایم نشته دی او بیا غنه پس مونږه رابطہ وکړه سنټر فلکناز بی بی چې کوم پاکستان تحریک انصاف نه دا او وی مونږ ته بالکل ټایم کمیټ کو
خو هغه تمون کالز کو لګیا یو هغه کال نه ریسیو کوي لګیا دي د پاکستان تحریک انصاف د وفاق لخوا چې کوم مشران دي د هغه موقف هغه سه مختاره نغه چې هغه اخر سویل غواړي سم مسله ده او څنګه دغه بجټ هغه د پارا سمره خوشاین دي آیا هغه د نه مطمئن دي او کنا د وفاق لخوا چې کوم آلته کې ناز زمونږ مشران دي چې کوم فدرل کابینټ کې ناز خلق دي مونږه هغه سره هم رابطه وکړه خو هغه هم څه څه ریسپانس را نه کړ چې خپل موقف مخه تر وړي وړ چې مشرق ټي وي هغوی دپاره حاضر دی خو چې هغوی خپل موقف را کړي چې خیر هغوی ویل څه غواړي دغه پروګرام یو ډېر غټ پروجیکټ دی ظاهري خبره ده 148 ارب روپۍ صرف په خیبر پختونخوا کې لګي لګیا دي دغه پیسې دي چې دې کې دننه صرف خیبر پختونخوا نه صرف بندوبستي اضلاع نه دي دې کې دننه کرم تنګي ډیم هم شامل دی دې کې د وزیرستان کې دننه د ډیم خبره هم روانه ده چې هغه ځای کې به څنګه کار کیږي څومره به د هغې نه فائده را قبایلي سیمې دي هم دې کې شامل دي د کرمې مختلف دې کې دننه منصوبې دي اورغزه حواله سره هم منسوبې شته دي خیبر حواله سره هم شته دي دا خیبر پاس چې کوم دی وخت کې اکنامیک کوریډور دی هغه منصوبه هم پدې کې شامل دا ډېره مهمه منصوبه ده تقریبا سو ویل کېږي چې 5 کروڑ ډالر په پدې کې انویسټمنت کیږي او زمونږه چې کوم زمونږه باندې حیوانات دی یا کومه افغانستان نه مخکې هم ګورو هغه د پاره ډېر ضروری دي ټول منصوبې دې کې دنه شامل دي خو مونږ دیول چې ټایم رانه ک مو سره خبر نه شو د حکومتي موقف هغه سه مخه ترانغه چې اخر وفاق کې ناس د خلق ول چې غټ کابینټ هم دی او هغه کې د خیبر پختونخوا یو غټ تعداد هم دی د جبه هم سه مسله نشتا ک پښتو وای ک اردو وای آی د پاره هم پلیټ فارم حاضر دی خو دا غوی موقف مخه ترانغه زکا مونږ صرف د مسلم لیگ نون یا جماعت اسلامی سایت ته موقف مخه تراغه چا غوی په دیوان سنگه اعتراض وک مونږ ټرای وکړه پیپلز پارټای مشرانو سره هم خو غوی دا وینا وچ دا غوی اهم میټینګ دی د پارټای مشر سره زکا غوی خبر نشي کوله نو دا غوی موقف هم مخه مخه ترانغه خو دا ګورنمنت سایت نه مونږ ته موقف کار نه شو خیبر پختونخوا بجټ هم را روان دی تقریبا درې ورځې پس د جمعې پر ورځ خیبر پختونخوا حکومت خپل بجټ راوړي هغه بجټ کې وسی وي او دا هغه نه مونږه څنګه تمه لرلی شو په دې خبره کوو خو یو وړې شان د مې نه پس ویلکم بیک نن وزیر اعلی هاوس کې وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان صاحب هغوی سره وزیر صحت او خزانه تیمور سلیم جگړه صاحب وزیر بلدیات اکبر ایوب صاحب او د وزیر اعلی معاون خصوصي د اطلاعاتو لپاره هم او اعلی تعلیم لپاره هم کانر بنگش صاحب یو ملاقات وکړ د پیښور سینیئر صحافیانو سره او هغوی مخې ته د خیبر پختونخوا چې کوم روان بجټ دی جمعې پر ورځ د هغې یو څو پوائنټس یو ډسکشن یې وکړ چې څنګه دا بجټ نور ښه کېدی شي او مونږ څه کو لګیا یو دغه بجټ ښه کولو دپاره یا مونږ ځان دپاره چې کوم اهداف ایښي وو کوم ټارګټس ایښي وو هغه مونږ څه حده پورې اچیو کړي دي یا مونږ تر اوسه پورې په دغه بجټ کې څه څه کړي دي هغه ټول ارڅه هغوی مخې ته راوړل او وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان صاحب هلته اوپنلی موجود وو چې کوم صحافي به څه سوال هم کوو سخت سوالونه هم ایکو شو او پخپل ہے دا ہر یو سوال جواب ہم ورک او کوشش یو کچ ہر یو کس مطمئن ہم کی دغه سوالونو حوالے سرا خیبر پختونخوا پہلا زل دا خبر او شوا چې مونږ با پہلا زل دا لس خربو یو ٹریلین تقریبا 1000 ارب روپو بجٹ با مونگا پیش کو دا تاریخ کے پہلے دل دے چې دومره غټ روان دی او اساسا دا ونه هم شوا چې مونږ با دا تاریخ کې ټولو نه غټ سرانا ترقیاتی پروگرام پیش کو د جمعه پر واس سمر بای دا خوی اونو وی خود امونگا هایس 323 ارب روپو سرانا ترقیاتی پروگرام پاتے شوی دے دین با هم غٹ ترقیاتی پروگرام وی دا وینا وا دا تیمور سلیم جگڑا سے باوی دا وینا هم اکڑا چی خیبر پختونخوا حکومت ظاہری خبر دا وفاق نہ مونگا پیسو تا پتم آیو چی مونگا دا وفاق نہ پیسے والو خو دا وفاق پیسو نہ بغیر اغوی د خیبر پختونخوا خپلو پیسو حواله سره هم خبره وکړه چې زمونږه سمره آمدن دی مونږه سمره پیسې ګټو لګیایو یا مونږ خپل سمره ریوینیو جنریشن کو لګیایو زمونږه یو اداره هغه ته مونږه ریوینیو ډپارټمنټ وایو هغه هم مونږ لا پیسې ګټي پیسې راځي هغه سره سره بیا مونږ د پاره چې کوم ریوینیو اتھارټي دا هغه بیر جوړ شوې ده هغه هم مونږ لا پیسې ګټي زمونږه ایجوکیشن هیلت لوکل ګورنمنټ د کې مختلف قسمه فیسونه دي یا ضلع انتظامیه دا هغه جرمانه لګي ټریفیک پولیس جرمانه لګي دا ټولې پیسې راغونډيږي دا راځي او دې لپاره چې کوم یو هدف اخو دي شوی هغه او د 50 ارب روپو چې مونږ با دغه یو کال کې دغه 50 ارب روپو
غونډو خو ویل کیږي چې دغه میاش ختمې دو پورې تقریبا دغه دوه هفته پای کې پاتې شوی دی مونږه مطلب خیبر پختونخوا حکومت با 350 ارب روپے راغونډي کی مطلب چې کوم ټارګټ ته داغه نه به هم مونږه یو درې قدمه مخکې لاړ شو د 50 په ځای به 350 ارب روپے راوځي کو ورسره ورسره دا خبره هم وکړه چې مونږه ځان د پارا روان کال چې کوم ټارګټ خده اغه تقریبا 15 اویا ارب روپو ټارګټ ته 75 ارب روپے به مونږ ته د مختلف مدونو کې مونږ کوشش کوو چې هغه راغونډي کو مونږه د هغه هدف حاصله پرند ورسو دا ویناوا د وزیر اعلی خیبر پختونخوا چې مونږ به نوې ټیکس نه لګاو په دغه روان کال په بجټ کې به نوې ټیکس نه لګي او زوړ چکم ټیکسونه دی هغه کې به هم مونږه ریلیف ورکو چکم ټیکسونه لګیدلې دي هغه مونږه کیمرا ولو یو سو ټیکسونه کې او کې دي شي هم چې ټیکسونه مونږه ختم کو خصوص دی انو کې به ټیکس اصلاحات خبره شوې ده چې ټیکس اصلاحات به کیږي او هغه کې د نن بیا هغه خپل انکم چې دی هغه جنریټ کوي انکم به ځان لا سیوا کوي او دې سره سره چې کومه خبره کړې ده دې کې چې کم قبایلی سیمه یو مسله وا هغه ته د 100 ارب روپو چې مونږ به تقریبا 100 ارب روپو ته ملاويږي هغه خبره هم وزیر اعلی صاحب اوپنلی وکړه چې هغه 100 ارب روپے مونږ ته نه ملاویږي لګیا دي بالکل دا یو مسله ده د نورو صوبونو مسله ده خو مونږ دا یو کمال اوک کارموک غټ کارموک چې 24 ارب نه دا ترقیاتی پروګرام 54 ارب تر راغی کم از کم چې څومره د مونږ وس کې ده مونږ هغه کو لګیا یو دا هم هغه نه وکړه چې خیبر پختونخوا خپل حصے نه پیسې ورکې لګیا دي او ورسره ورسره بیا وفاق هم خپل حصہ اچي لګیا دي نو دغه دواړه حصے چې خپل کې او زیشي نو کافی حد پورې اے کې دنا مونږ ته فائدہ کیږي لګیا دا چې مونږه د قبایلی سیمه د پاره 54 ارب روپو دغه پیکیج مخه تراول دا حتمی نه دی هغه دا خبره وکړه چې په دې باندې سم پورا مطمئن نه یو خو دا مونږ کوشش روان دي چې دا مونږه نور هم مخه ته بوزو ورسره ورسره یو ډیره مهمه خبره کم چې مونږه د نت هایډل پروفیټ لکه مخکې مونږ خبره وکړه چې مونږ ته خیبر پختونخوا ته کومه مونږه بجلی جوړو مونږه هغه بجلی خرڅو دا غینا مونږ ته څه فائدہ کیږي لګیا دا غینا مونږ ته څه ریونیو جنریشن کیږي لګیا دی نو وفاق مونږ نه بجلی پورا اخلي مونږ له مونږه پیسې واپس راکې مونږ له خپل پیسې راکې نو دا غي خبره پکې هم شو چې مونږ ته هر میاش 3 ارب روپے وفاق نه ملاویږي هغه باقاعد ګیس سره ملاویږي لګیا دی او ور سره چې کوم زمونږ خپل پیسې جوړیږي باقاعد د محمد کې تقریبا 15 نه 10 ارب روپے نو تم لرو چې مونږ ته هر کال هغه پیسې هم ملاویږي لګیا وی چې کوم ډیولپمنټ فنډ دی دا ویناو شو چې مونږ به دې کال 215 ارب روپے ټوټل ډیولپمنټ فنډ خرچ کوو پر روان کال خبره ده چې کوم کال دی وخت کې روان دی کال 2019 کال 2000 یویشتم بخنه غواړم په 2020-21 کې چې کوم زمونږ ای ڈی پی دا هغه کې د نن اچ سمرا فنڈ مونږه اخې دی تقریبا 325 ارب روپے زمونږه ترقیاتی پروگرام دی نو هغه کې یو چې مونږه 205 ارب روپے خرچ کوو کم چې نن نا لس کال اول دا د هغه شپږ چنده سیوا دی لس کال اول چې کوم ډیولپمنټ فنډ وو هغه دینه یو په شپږ کم وو دا یې وجه دا هم وه چې هغه وخت کې 18 امینډمنټ نه وو او دومره ترقیاتي فنډ به خیبر پختونخوا سره اوم نه چې هغوی لګولې وې خو هغوی دا ذکر وکړو چې دغه پیسې هم برابر وو دې سره سره هغوی دا ذکر وکړو چې زمونږه کم دې وخت کې بندوبستي اضلاع دي قبایل شامل نه وو 28 ضلع دي هغه کې اوه اویا لکه خاندانونو ته مونږه دغه سہولت ورک چې هغوی دې وخت کې صحت کارډ استعمالی لګیا دي او دغه صحت کارډ په ذریعہ باندې هغوی کار کافی حد پورې مخکې روان دي او مفت صحت کارډ ورکو کم چې په پوره دنیا کې اچا هم نه دی ورکړي ورسره ورسره هغوی دا ذکر هم وکړ چې خیبر ټیچنګ هسپتال کې دننه یو نوې بلاک جوړ شو د سره سره هغه دا ذکر مو کو چې کوم پېښور انسټیټیوټ اف کارډیالوجي دا یو غټ اچیومنت وو د هیلت په سېکټر کې خیبر پختونخوا حکومت د پاره او ورسره ورسره چې کوم ډی ایچ کیو مردانو آئے کې دنه هغه نوې بلاک جوړ کړ د سره سره چې کوم چاسدا کې وومن اینڈ چلډرن هسپتال او دا غي ذکر هم مخې تر آغے او بی آر ٹی سوات ایکسپریس وے اور رشکه اکنامک زون دا درې وانو ذکر او کوم دا یو ډېر غټ میگا پروجیکټ سو کم چې زمونږ حکومت ته حواله شوی او مونږه په خپل دور کې دا درې وانو منصوبه ډېر ښه طریقې سره مکمل کړي نن بی آر ٹی روزانا 149,000 تقریبا یو نیم لک خلق استعمالی لګیا دي نو دا هم دغه حکومت کړی دي بیا ور سره دغه چې کوم سوات ایکسپریس وے دا ویلي کیږي چې په یو کال کې به په دغه لاره باندې تقریبا 50 لک گاډي په دغه
لپاره باندې روانيږي. بهرال دغه ریوینیو جنریشن بیا د حکومت روان بجټ او داوی اهداف په دې خبره کو دی وخت کې مونږ سره د وزیر اعلی خیبر پختونخوا معاون کامران خان بنگش صاحب ټلیفون لاره موجود دی. شکریہ سر تاسو مونږ له ټایم راک او نن څنګه مونږ او قتل چې وزیر اعلی صاحب اوپنلی خپل پورا چې کوم کار دی او مخه ته کې خدا چې دادا کارونه ما کړی دي او دا میدان ته مخه ته اخی دي چې کوم مشکلات دي هغه هم کلو مخه ته راوړل. سګنه را روان بجټ تاریخ کے پہلا زل لس خرب روپو نبا غٹ بجٹ وی حکومت دا پارا سمرا ضروری بجٹ تے جی ڈیرا مننا فہیم خان نن چی سنگ تاس اولی دل وزیر اعلیٰ سے وزیر خزانہ سے تاس تا ہر سو اوپن لی کے خول چی زمونگا سب پریورٹیز دی سمونگا چی کم دے اس پوری اچیومنٹ سکرل اور سچ چی کم دے را روان دو کالو دا پارا زمونگا پریورٹیز نو بنیادی دوگا بانے ہو کتا سو گوری وزیر اعلیٰ سے بھوم گوی اللہ چی درے غٹ پروجیکٹس چی کم مونگا دا کلیم کولے شو چی اغا پدا سی پوزیشن کیو چی اغا خلقو یا پولیٹیکل گروز یا پندج اغی دا گنل چی دا با اچیو نکڑے شی پہلے نے تاسو چیو کتلو قبائلی اطلاو انزمام پارٹا مرجر چی کم دے اغا دیر سکسیس فلی اوشکلو او اس چی کم دے 60 بلین روپیز تا چی کم دے زمونگا ترقیاتی پورٹفولیو اور اسی دلتا قبائلی اطلاو دا ډیر غټ اچیومنٹ دے ډیر زبردست کار روان دے قبائلی اضلاعو کې 24 ارب روپے نه چرته په تاریخ کې زیات کار نو شو قبائلی اضلاعو دویم کتا سو وګوري سوات ایکسپریس وے یو امپوسیبل پروجیکټ غنو لکه دلو هغه کمپلیشن یو ډیر غټ چیلنج و وزیر اعلی سے پرسنل پاغه کې چې کم دے دلچسپی واخستلا اغي ډیر زبردست امپیکټ دے زمونږ د صوبې اکانومي باندې زمونږ د صوبې په سیاحت باندې زمونږ چې کم بیکورډ اضلاعو چې کم دے کی ډیر زیات پوتنشل و زمونږ د اکنامیک ریوایول نو هغه سوات ایکسپریس وے فیز 1 وشولا دریم چې کوم بی آر ټی پروجیکټ او تاسو کوم پته زمونږ او تاسو د پیښور خلک مونږ ته په دا خبره وینا وکړه چې دا کمپلیټ کې دی نشي دا سر ته نشي رسیدي هغه تاسو وکړو چې بی آر ټی کمپلیټ هم شول او یو نیم لک نه زیات خلک پکې روزانه سفر هم کوي نو دا زمونږ چې کوم درې پروجیکټس اوس را روان وو کالو د پاره زمونږ چې کوم پرایورټیز دي پاغه کې تاسو وګورئ یو خطور نه اول چې د وزیر اعلی محمود خان په کریډټ باندې زی هغه د صحت کارت پورا صوبې ته ایکسپنشن دی د صوبې تقریبا 72 ملیون فیملیز 4.5 کروڑ خلک هغه ته هر یو کس ته د 10 لاکھ روپے د صحت د هیلث انشورنس ملاو دی هغه په دغه کې ډېر ښه امپیکټ را روان دی دا د ریاست مدینه د پاره ډېر غټ لیپ فراگ وو سیکنڈ چکم دے زمونگا دے انفراسٹرکچر حوالے سر ایکویٹی بیس بانے کہ دے سبی سمرا سائٹس دی کتا سو اگوری نو دیر ایکسپریس وے لکا سوات ایکسپریس وے فیس ٹو اگر دا ٹوریزم دا پارا او اکنامک ریوائیول دا پارا الٹیمیٹلی سی پیک سر اپا دیر زیاد زبردست داغی ویلیو ایڈیشن ہوشی پشاور ڈی ای خان موٹر وے نن وزیر اعلیٰ سے تاس تا کمیونیکیٹ کو رچتا زمونگا پا پریارٹی بانے پا ٹاپ بانے رچتا مونگا دغه کو بیا د دینه علاوه ډیر میسیو اچیومنٹ پر دی لاسټ فائنانشل ایئر کې کتا سو ګوري هغه د زمونږ پینډینګ پروجیکټس چې پاره کې پی آی سی وا پاره کې زمونږ سپورتس کمپلیکس او پاره کې زمونږ کی ٹی ایچ او دا ټول پروجیکټس چې کوم دی دا وزیر اعلی سیمنت تاسو په تفصیل کې ویل چې مونږ دا اچیومنٹس دی اور روان کال لپاره 1000 ملیون او بلین چې کوم دی هغه زمونږ پورا بجٹ دے پاگے کے بچے کم دے ڈیولپمنٹ پورٹ فولیو ہم تاسو گوری ہسٹوریکلی 2021 فائنینشل ایئر کی منگا 200 ارب روپے نہ زیاد ڈیولپمنٹل پورٹ فولیو دا انپریسیڈنٹڈ دے تاریخ کی دمرا زیاد ڈیولپمنٹ پورٹ فولیو چرتا نہ دا پارش ہے اور اروان کال بد دینا ہم دیر زیادی نو دا زمونگا پریورٹیز دی الٹیمیٹ فوکس چی کم دے دا پختونخوا اسی دن کے ہر یو سڑے چی آغتا سیفٹی ملاوشی آغتا یو ہوپ ملاوشی او آغتا دے خبر نا کنونس چی چی زمونگا خپل حکومت دے دا او مونگا پخپل چی کم دے دا ہر یو سیز اونر چی پا ډیر شکریہ ته تاسو موږ ټایم راکا بنگش صاحب او ټول چې کوم ډیټیل څنګه بنگش صاحب هم شریک کړل چې وزیر اعلی صاحب کلیئر خپل یو پلان مخې ته راوړو چې روان دوه کالو کې بس سوي او هغه چرته خپل پلس صوبہ ګوري تقریبا لس خرب روپو پلنې پروجیکټ به وي پلنې بجټ به چې خیبر پختونخوا ابا مخې ته راځي او وسره ورسره موږ وکتل چې دا هغه چې کوم خبره وا پرایورټی کلیئر وا هیلث او ایجوکیشن دغه دوه خبرې هغوی کړي دي او قبایلی سیمه هغوی دا غني چې دا یو غټه کامیابی وا چې قبایلی سیمه تنظیم وکړه اوس الټا انفراستراکچر د پاتې سمرا کار پکار دي هغوی اوپن لوز وز کوما او دغه صوبه به کوي زمما ټیم به کوي هغوی دا هم وې چې ساسان کار نه دی وفاق نه پیسې روړل زما دا ټیم روز او شپه الټا ناستي الټا نه پیسې څنګه روړي ما تخکاری سمرا مشکل کار دي
دا یو ګیره زمونږ وی چې وفاق پیسې نه ور کوي خو صبح بیا سنگ هغه پیسې الته نه روباسي دا هم یو ګران کارو الته کې بیا ته مو جګړه صاحب هم اوپن لیوې چې څومره مشکل کاری وفاق رضا کول یا بیا الته نور صوبې چې کوم ناستری او رضا کول چې او دا پیسې خیبر پختونخوا لا ور کوي چې څومره پیسې مونږ روړو دا هم یو ګران او مشکل کار وی چې مونږ روړو خو دوا پرایورټیز کلیئر دي یو هیلت او یو ایجوکیشن خیبر پختونخوا حکومت خپل را روان وخت چې کوم دا وی وخت را روان دي دوه کاله دا وی حکومت دغه حکومت کې تقریبا پاتې دي یو بل بجټ باغوی پیش کړي خدا بجټ او روان بجټ بیا هم لږه مسله ده هغه کې دنه بیا هم د ویچ پابندی بلګي پورا ټایم بند رسی خدا کال پورا غي سره ده او دغه کال بجټ او د پاره ډېر مهم ده بجټ کې بس وی سنگ بوي تاسو به خبرو خو د جمعه پرس تر سبا پورې او رام وخت هم دي جات راکې الله